مننه دوستانو په دې هیله یم چې روغ جوړ به یاست. نن تاسو ته په دغه ویډیو کې د واتساپ ځینې سیټینګونه در زده کوم. دوستانو رای به شي خپل واتساپ ته او تر دې وروسته به د دې درې ټکو باندې کلیک وکړي، بیا به راشي سیټینګ ته. کله چې موږ دوستانو سیټینګ ته راغلو تر دې وروسته به موږ راشو پرایویسي ته. په دغه ساحه کې موږ سره ځینې مهم سیټینګونه دي د واتساپ. لومړی موږ سره دوستانو دلته who can see my personal information چې څوک کولی شي زما واتساپ کې چې کوم انفارمیشن ما ور اضافه کړی هغه وګوري. تاسې لاست سین ان آنلاین د باندې کلیک وکړئ. دوستانو دلته اوس څو خبرې دي. لومړی دا دی who can see my last سین. کله چې تاسې واتساپ کې آنلاین کیږئ او بیرته آفلاین کیږئ نو هر څوک چې به وغواړي وګوري چې تاسې کله آنلاین شوي وئ نو ستاسې پروفایل ته ځي، هغې ته ښکاري چې په دغومره بجې او دغومره دقیقې ته آنلاین وي. نو دغه حالت مقابل لوري ته وښودل شي که ونه ښودل شي. که ایوری ون مو انتخاب کړو دوستانو هر څوک دا لیدلی شي. که زه اوس واتساپ کې آنلاین شم بیرته آفلاین شم، هر څوک چې راشي زما پروفایل کې لیدلی شي. هلته ورته لیکل چې لاست چې 9 بجې او 12 دقیقې د آنلاین شوی او بیرته آفلاین شوی. ایوری ون مې ورته کړی، هر څوک یې لیدلی شي. که چېرته مای کانټاکټس انتخاب کړي یوازې مای کانټاکټس لیدلی شي. که چېرته مای کانټاکټس ایکسپټ دا ورته انتخاب کړم دوستانو نو زما کانټاکټس لیدلی شي، خو پرته له دې چې ځینې خلک ورته انتخاب کړم چې دا کسان یې نشي لیدلی چې هغه ورته څنګه کړم مشخص کړم ټیک مار یې کړم. که نو باډي انتخاب کړم دوستانو هېڅوک یې نشي لیدلی. که زه هر کله خپل واتساپ کې آنلاین کېږم او بیرته آفلاین کېږم مقابل لورې نه پوهېږي چې زه کله آن شوی او آف شوی یم. بل who can see when I am online. مهمه خبره دا ده دوستانو زه اوس آنلاین یم او دلته ما ایوری ون ورته چک کړی ده. هر څوک چې اوس وګوري ما ورته آنلاین ښیي. که چېرته زه سیم از لاست سین انتخاب کړم لکه لاست سین چې په واتساپ کې لیکل شوی وي چې احمد فرض مثال یا ممتاز فرض مثال لاست سین چې دی خپل واتساپ چې اوپن کړی آن کړی او بیرته یې بند کړی دی او وخت ته لیکل کېږي هغسې حالت کې ورته وښودل شي. که آنلاین هم یم همغه حالت دې ورته وښودل شي. خو زه بیا هم ایوری ون ورته انتخابوم. نو ما دپاره دا بهتره ده چې هر څوک وګوري چې کله آنلاین هم چې تماس راسره وکړي. who can see when I am available to call. دا هم دوستانو ایوری ون ما انتخاب کړی دی چې څوک کولی شي چې وګوري چې زه یعنې ما ته کال کولی شي ایوری ون. که چېرته زه ورته سیم از لاست سین انتخاب کړم نو همغه د تیر په څېر هغې ته لیکي چې په دغه ساعت د آنلاین شوی او بیرته آفلاین شوی حالا چې تاسې به آنلاین واوسیږئ. نو دا څو مهم سیټینګونه وو. بل موږ سره دوستانو دلته پروفایل پکچر ده. تاسې په واتساپ کې خپل پروفایل پکچر ورکولی شئ. د هغې سیټینګ دلته ده. who can see my profile picture. ستاسې پروفایل پکچر څوک وګوري ما ایوری ون کړی، هر څوک یې لیدلی شي. که مای کانټاکټس کوم یوازې کانټاکټس لیدلی شي. که مای کانټاکټس ایکسپټ آف دا ورته انتخاب کوم نو ما ته لیست راکوي چې کم خلک غواړي چې هغه ته ټیک مار وکړي چې هغه ستا پروفایل پکچر ونه ګوري. که نو باډي انتخاب کوم هېڅوک یې نشي لیدلی. خو دا هم دوستانو ایوری ون انتخابوم. بل موږ سره ریډ ریسیپټس دی دوستانو. ریډ ریسیټ دې ته ویل کېږي چې کله دوستانو تاسې ته څوک میسج کوي یا تاسې هغې ته میسج کوئ هلته ورته چک ښکاري چې دې ولیدلو. که دا ورته چېرته تاسې آف کړئ بیا دغه کار نشئ کولی، نه ښکاري چې تاسې یو میسج سینډ کړی یا ترلاسه کړی هلته نه ښکاري چې تاسې لیدلی او که نه دی لیدلی. ډسپیرینګ میسج باندې خو موږ مخکې دوستانو کار کړی و چې کله دلته موږ تاسې راشو او 24 ساعته 7 ورځې 9 ورځې او آف دا څو حالتونه دي. که دا آف کړم زه چې هر څومره میسیجونه له دې واتساپ څخه کوم دا به زما په چټ بوټ کې پراته واوسیږي تر دې چې زه یې په خپله ډیلیټ کړم. هغه هم فکر کوم 2-3 ورځې پورې موږ کولی شو چې ډیلیټ کړو. هغې نه وروسته بیا موږ دغه اکسیسیبلیټي هم نه لرو چې بیا هغه ډیلیټ کړو. که 24 ساعته ورته انتخاب کړم زه چې څومره چټ د خلکو سره له دې واتساپه کوم 24 ساعته بعد زما څخه هم پاکېږي د هغې څخه هم پاکېږي. که 7 ورځې انتخاب کړم 7 ورځې بعد دغه کار ترسره کېږي. که 9 ورځې انتخاب کړم 3 میاشتې بعد ټول چټونه په خپله څنګه کېږي پاکېږي. زه ورته 24 ساعته انتخابوم. بل دوستانو ګروپس ده. دا هم ډېر مهمه خبره ده. تاسې ځینې وخت د هر چا له لورې ګروپونو کې اچول کېږي نو هغه سیټینګ تاسې دلته کولی شئ. وایي who can add me to groups. څوک کولی شي چې ما ګروپونو کې اډ کړي. ایوری ون هر څوک چې وغواړي به زما واتساپ شمیره وهي او ما ګروپ کې اډ کوي. که ما کانټاکټس انتخاب کړم یوازې زما کانټاکټس چې څوک دي هغوی دا کار کولی شي. او درېیم همغه پخوانی اپشن دی مای کانټاکټس ایکسپټ. زما کانټاکټس کولی شي ما یو ګروپ کې ور اضافه کړي خو
که دا ورته انتخاب کوم لیست راکوي ځینې خلک زه ورته ټیک مارک کوم چې دا خلک نشي کولی نو دا هم موږ سره د ګروپ مسله وه لایف لوکیشن باندې دوستانو ما یو جلا ویډیو جوړ کړی دی چې موږ تاسې خپل لایف لوکیشن څنګه واتساپ کې ور اضافه کو یا هم لایف لوکیشن یو چاته ور ولیږو نو دا دوستانو په پرایویسي کې موږ تاسې سره یو څو مهم سیټینګونه چې تاسې سره مې شریک کړه دا ستاسې په درد خوري